ویو کې دی اول نارمل باندې کلیک کا ګورم. نارمل کې دا وي چې تاسو پیمانه نشته دی صحیح دی او پلس مارجن پاته نه لګیږي. پرنټ کې ګوره شو کوي دا شونه هغه پرنټ پرو کې چې کې ګوره وځي بل ګوره ته د دوره یری هیدل دا ګوره دوره یری صحیح دی. نو نارمل کې یو بل هغه دی لکه تاسو ګوره لیکل کوه کنه چې کله نوې پیج راخال انسرټ بریک نه راخسته شي. ها اوکې نوې پیج یعنی دی مله یو پیج ختم شو صحیح دی. اوس بل پیج کوه ویلی بناو دی ګوره تا خایم بریک اوکې دا بل پیج شو دا دریم پیج شو صحیح دی. دا مو ته نارمل کې خی صحیح دی. ګوره که نام تو تخیل نه دی فایل پرنٹ کرنٹ پیج او که به کوم ته نه راباسې ویلی نه پرنټر دسه نه انسټال خود نه پرنټر په انسټال کوي دا نو چې کوم یوي خامخا ویلی نه ته چیک کا پیجز چې کوم پیج ته نه پرنټ کوي اول پرنټ کوي دویم ما ورته ولیکه آل ټول وځي صحیح دی. دا ګوره اصل کې پیج خو دوره نه دی که نه ګوره تو ته چې دا پیج دوره دی بس ختم شوی دی او دا دوره دی دا ګوره دا بیا وړوکی دی دا بیا دوره پیج مقصد صفحه کپی دی چې یو مخ ډاک شي بل کپ پڼې اړایي که نه څنګه یې لیکي جوړه ده کړه بل پیپر جوړی بیا مخ کې جوړېږي څنګه یې جوړوي هغه څه ډاکه شي بیا کوم ځای کې پیسټو لیکي ساده پڼې ته پیج دا ګوره ساده پڼې دی که نه بس لکه زوره ورګې رځي روبشي نور نه رځي بیا کومه دي کې روالي بل دویم پیج شروع کېږي اټومیټیک به دویم پیج شروع کېږي. دا ګوره انسرټ بریک اوکې صحیح دی. دا وګوره دا پیج سوره وړوکی ښایي صحیح دی نه وړوکی ښایي که نه ها او که دا ته په نارملی په پرنټ لیاوټ کې چې کې مو دا استعمالوه ها پرنټ لیاوټ دي کې مو دا ټول خصوصیات شو کلیک ور باندې دا وګوره او نور نارملی ګوره پیج سوره دی جوړ تکړه په خیر ها دا وګوره نارملی پیج دوره دی ته دې لکه دوره ډاک شو دی دوره پاتې دی ها دا وګوره سر ته چې کا دوره ډاک شوی دی دوره دا وګوره د نور لاندې دا ګوره اوس پر راشو دغه دی نه خپله بس دا بل پیج شروع کېږي دا پیج د ګوره دوره لیکل شوي دوره ډاک دی او دغه پیج کې ته دا ټول خصوصیات ښایي مارجن ښایي چې دغه دی نه پرنټ وځي پیمانه د سره شته دی او پلس هر څه لیول هغه ته او پیج اته ښایي چې ته اول پیج کې یا دویم پیج کې یا دریم کې او دا اول پیج دوره پاتې دی دوره د ډاک کړی دی دوره خالي دی دا څه ټول نو دی مو سره یې چې شي خصوصیاتو او دا مو سره وو که نه د نارمل او پرنټ لیاوټ ښه دا اوس مو کوم هغه کې موجود یو پرنټ لیاوټ ښه پرنټ لیاوټ بل دی ویب لیاوټ نارمل هم پوه شو که نه ویب لیاوټ کې دا دی که نه چې ټول ته د ایکیو پیج کې ښایي تو لاسو پیجو لیکلي که شلو پیجو لیکلي په یو پیج کې ښایي یوه ته کوای شي یوه پیج کې شو کوي او که دا ته نیټ باندې وستویا که نه دا هغه نه ستوي په یو پیج کې بستوي ویلې انټرنیټ ایکسپلور ایټ ا ټایم یو پیج کولوي ګوره یو پیج ښایي دغه باندې کلیکه نه دغه کې ځي که نه دغه نه څه ستایي دا پیپر په دغه بستایي که نه څه ستایي دا ګوره یو پیج دی دا ټول یو پیج دی دې کې پیج نه دا دویم پیج دا پنځم پیج دی دا لسم پیج ټول بندي کوي که نه صحیح دی. نو دا ګوره د دغه باندې شو ها او په یو پیج باندې شو کوي نه د مو چې شي کې شو کو ویب لیاوټ دا ټول یوه کې شولو صحیح دی. او بل دی آوټلاین دا دی چې دې ته ته څه قسم آوټلاین ورکول غواړې ګوره آوټلاین باندې کلیک کا مثال کے طور پر دلته زه ولیکم لاهور صحیح دی ته څه آوټلاین هیډینګ 1 یا څه دغه نه مو کوای شو دا هر څه ورکوای شو سټایل که نه که دغه نه وي داسې یو ټولبار رسي دا وګوره نه دغه سره هیډینګ 1 شو دله سترګې غړوه هیډینګ 1 هیډینګ 2 3 4 کوم هیډینګ ورکوي ته ورکولی شي صحیح دی. او که نارمل یوز چې کې دا ګوره هیډینګ پرنټ لیاوټ باندې کلیک هیډینګ ورته لګېدلی دی که نه صحیح دی. کوم هیډینګ لیکدلی هیډینګ 3 لګېدلی صحیح دی. دغه ته هیډینګ کوي دا شولو کابل ویو هیډینګ چې شو آوټلاین کابل کوم هیډینګ ورکوي کلیک ور باندې دویم ورکوي دریم ورکوي څلورم پنځم نارمل پرنټ لیاوټ څلورم نمبر صحیح دی.
څوم ټول سلیکشن به وکړ ټول تیار صحیح شو ها بل دی ویو آوټلاین دغه هډینګونه ورکوه شي صحیح دی که نه دا او دغه سره شي کوي نارمل حالت تېرولي صحیح شو هر څه ته نه ختموي کوم هډینګ یا ته نه ختموي دا مو اپ دا ګوره دا هډینګ لاندې دی که ته دې نه دا لاندې کوي دغه نه لاندې کوي دا ګوره دغه هډینګ نه لاندې هډینګ نه صرف هډینګ لاندې کوي او که پوز کوي دا ګوره دا پوز هډینګ شي هډینګ چې کوم ته سلیکشن کړي لاندې بیا پوز بیا صحیح دی دغه طریقې سره دا هډینګونه تو ډېر کړي اټ ټایم اول شو که دویم شو که دریم شو څلورم شو کوم یو هډینګ په شو کوي ماته شو کوي صحیح دی او ټول شو که ټول شو کوي صحیح دی ما شو کوه شو که دا نیم شو که ټول ما شو کوه کوم شو کوي کوم نه شو کوي دغه طریقې سره شو کېږي صحیح دی نو دا خبرې په چې شي کې ویو نارمل ته راشه پرنټ لیاوټ کې دا کوم سټایل ته اپلای کېږي دا ډایرکټ اپلای کېږي ورباندې ها آوټلاین نه پوه شوئ پرنٹ لیاؤٹ ټول بار کوم بندای کوم لګای ټول بار باند شو کنه ډبل بندای فارمیټینګ باند شو بیا لګای ټول بار دا ولګیدو بیا ډبل لګای بس کوم بندای کوم لګای ټول دا نه بندوای شي لګوای شي ګوره بل لګای د به مو رخلو انسرټ کې د پکچر د به مو استعمالو هدي سره مو تصویرونه رخلو تصویرونو سیټینګ او هغه دا ټول کور کو دی باندې صحیح دی دا ګور ټول د موجودي ټول به دینه مو کوو ها کام کا تیز کا څه دا ټول دا شتوري ها دینه به یو ټول بار مو د مو رخلو واډاټ ولا ټول بار دی دا ګوره دا نو مو څه کله دا شای ولي کو دا د پرې مو استعمالو دا صحیح دی نه صحیح شو دا واډاټ ټول بار به مو دغه نه رخلو ها کوم یو شی ضرورت شي دا نه دا ټول بار دی ها رولر ګوره رولر باندې شو د برابر لګای هو رولر بیا ولې نو دا خبرې